ਦਾਤ ਸੇ ਕੇ ਕਿਦਾ ਬਾ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਕਾ ਲਗਾ ਨਾ ਨਾ ਕੈਮਰਾ ਮੋ ਬੰਦ ਹੋ ਰੇ ਗੰਨਾ ਬਾ ਬੰਦੇ ਕੀ ਬਾ ਲਗਾ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਯਾ ਫਿਰ ਸਮੇਂ ਦਾ ਨਕਾਰ ਦੇ ਬਸ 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 ਫਿਰ ਸਮੇਂ ਦਾ ਨਕਾਰ ਦੇ ਬਸ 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 تاس راغلی سو دیواز راغلی دا خلق چې دا جنې ویني چې وسه په ویډیو کې ناشته به خلق ډیر زیاته ویډیو ګوري کنه ډیر زیاته ګوري اګه 15000 روپۍ مال کې زو پېچا په استاد سره بری شي دا قمقل پښتانه چې په دې طریقو باندې دوکانه کما نو دا نه دوکه کیږي دا څنګه کنه دا عقل نه کولاویږي نو چې نه کولاویږي ته ولا څل کولاوي کنه شي ته چې د خز زنانه او زاته څوک دې خبرې کوي دا خبرې یو ماري خبرې کوي ته چې زنانه وي ته په کور کې ناشته په کور کې دلته چا چې کارونه ټیکرواني زولا غورانو ما چاچ ویزر ټیکی زو لاغ خرابو ما چاچ کور سمي زور لاغ ورانو ما نو ګو غلط کار کو او خر قسم چې ماته د رینګ نه کړې چې راشه چې کم نه راشه چې جنې راغې جنې مې وسته روپۍ درې درکو مې در تکلې خو کیمرا خو اچانک څوک نه کولا ول ته ما د لاس نیولې ته پکې درسره ټوپې مې نه دراغستې تر دلته کوزه پراته دي ما اوسه پوره غپم نه دی لګولې ته په एकदम کیمرا را دن نه کې زو خو سب لکشن ته کې غپول غوم کنه 60000 روپۍ دا اخلي اسه به 30000 ته والي زبر چانه زبدا کم خپل پښتانه کله لوټ کومه دا خو مال ټول ناراضي خپل کور ورانو ما ته په قلار شدي خبرو ناراض موږ خپل خبرې ته کله کله په فری گیم راځي درته وش د دې ویډیو ورل څو روپیا کې صفه خبره کا غور په فری گیم کله کله کار کا وکنه غور زما کاروبار خراب روان دي پاکستان حالات ګډ وډ دي پیر سه باندې چپره ته ست پتر چې دنه رزان س جنې کې نه ولې په خلکو باندې کورونا ورانې په خلکو تعویزونه کوي نه راځي السلام علیکم دنه مې پیر سه کار ده نه دنه نه بچ زما سکار ده دنه جنانې دنه کله پردې زنانې دنه کله بچ زما سکار ده بچ بچ کیمرامن سه برزا کیمرامن سه برزا کیمرا باندې زما سکار ده کیمرا باندې کیمرا باندې کیمرا باندې زما پیر سه کار دنه دنه پردې جنانې دنه چې پردې تور سړي چوک ده مدد لري راځي تاسو ګوندن دي حقیقت چې کوم نن تاسو تاسو شریده تاسو چې شروع کوي پیر سره چې کوم نه جنین اسره د دې باندې ټول حقیقت خار کو ګور لک صبر کوا ما ټوپي نه د سر کلی داتا ته ټوپي زما څه کار ته جنین سره اوسې ځان تسبی مې ندرغ چاته بسنګ پته لګی دا پیر دی ته سو کی ته سو کی جنې سو ته سو کی چې ته مونږ لږه کې ولی ما سره خبرې کوم ما سره خبرې وکړ لک طریقې ز دک ما ټوپي نه د سر کړي تسبی مې ندرغ استي زې علاج کوم ما ته سړې ناشته ته به اله به ټوپي چې کوم نه مطلب څنګه سو کیږي ته به ټوپي په سر کې ګوره کنه ته ګوره ته د شکار دی ما ته وښا ته طالما 13 میاشت کې پیسې درکلې استانبول څخه کار نشته سیده راخته ما بس راغلی په 13 میاشت کې مې 20000 روپۍ درکلې ما چې بس والا خیر دې ما له 20000 روپۍ راکلي ما هم درې کم دې کار کړل څه سیده نه درکلې تاسو چې کله کنټینټ ختم شي ته چې کم دې دغه درز غوبل دراغسته لګ په قلاره کې لګ په آرام سره زمنګ دا ویډیو غانې درل دومره وایرل کیږي خو بس 300 روپۍ درکې دا 300 روپۍ درکې صفه خبره کوي وعليكم السلام صوبې کې تاسو ما کې 300 روپۍ درکلې ما له کور سو ما له 30000 روپۍ راکلي 30000 په دې پیګي ما له 30000 راکلي کني دې راکلي ته ما خبره واور ګور زما بنن کیږي پوه شو تا په ما باندې بلیم لګول الزامات لګوي چې دا روپۍ خلی ما د روپۍ غستې سبا خبره ستا څه کوي چې خلکو ته په سوشل میډیا ګوره ګوره بچي لګ آرام لګ ساړه اوخره کنه ما په 13 هفته کې مې درلا د یو ویډیو 30000 روپۍ درکړي ټیک ده کنه درکړې مې راکلي دي دالي خود مې اشتباه درکلي دي کله کله فری کیم راځي درته وش د دې ویډیو ورل 100 روپۍ کې سپا خبره کوا ګوره په فری گیم کله کله کار کوا کنه ګوره زما کاروبار خراب روان دي پاکستان حالات ګډ وډ دي لګ صبر کوا گاکرا غلې دي چې دیس نظر سم مسله څه شه ته ته سم مسله ته څو کی د دې ګوره کور ټیک ټاک روان دي کور ټیک ټاک روان دي باخې مې مرسته خټی کړه ټول خلک راځي خټی دي مين راځل راکې بس د خپل کور ورانو مته په قلار شدي خبر نه لازم خپل خبرې ته ته خپل کور روانه کنه مطلب دا د تماشری ته څه پیغام ورکې ته خو یو اکټر یې کنه ته څنګه کور وای ته خلکو ته صحیح میسج وکړه ته شي شروع کړي نو کومنګار څه کوزه منګه خپل کار د ساسو ز کار د په کار دا یو جنې ته راوسې ځان لري کنه وای ځان خواته مرکه دا حرکتونه دا چې لاس کتل دا د پیرانو خپل طریقه ته په دې نه پويږي بچي ګوره ته خپل کیمرې سکار یو خو به ته پوسه رالی څنګه ته په یو شی مطلب لاسونه سی د لاس کتل دا څه شو ز پیر یما ټوپي مې کړې دا تصویر سره سره دی خپل ټیک ټاک ناسم را ار ټیم کې راخته ځمانه د ګوره دا 60000 روپۍ دا اخلي د شپې 30000 ته والي زبر چانه زبر دا کم خپل پښتانه کله لوټ کوم دا خو مال ټول ناراضي ټیک د ستاده وجه دومره خلک مال راضي پښتانه راضي غوز لوټ کوم هر روزانه ټیم کې د کیمرا راغستی او بل دې جوړ کله کله په مفته کې کار کوه خسته په غتیره ویډیو زسا پیج ولې نه کوم پاتې ویډیو باندې دي
8 مليون ویو راغلی و غس ستا سکار زما خپل سوشل میډیا پیج د کوزه 8 نه زپ 9 لاک دا خلک چې دا جنې ویني چې وسه په ویډیو کې ناست دا به خلک ډیر زیات ویډیو ګوري کنه ډیر زیات ګوري یاره تزان له پیج کولا کو جنې پکې کنه و ته ماته دا و چې مطلب تاسو مساله څه چې دلې بچی شته دا په ډرامو کې اکټینګ کول شل اکټینګ نشي کول دا حقیقت دی کنه تلک شاته چې وسته دا چې شل اکټینګ د دې څه مقصد تاسو زار وستي ګوره بچی ته خبرې په طریقه باندې نه پوي کې طریقه ته نه پوي ستا دا کار غلط چې تاسو تسبید راغست دي صحیح ولا ټوپې مده وس پسر زما د مخې ټوپې پسر څه کنټینټ ختم شي تر خطا شي کیمرا در اغستی زما څوکیدارم دی دوه واره والو سر سر دی پواله به اوخره قسم چې ماته د رینګ نری کله چرشه چې کم نری شي جنې راغه جنې مې وروسته روپې درل کوم مې در تکله خو کیمرا خو اچانک څوک نه کولا ولته ما د لاس نیولې تا په کې سره ټوپې مې نه در اغستی تر دلته کوزه پراته دي تا د دې سره څه کول غپ دی لګاو څه چل لګاو چې دا مطلب ګوره بچی دا شکار دی کنه ته एकदम رادن نشي ما اوس پوره غپ هم نه دی لګاولې ته په एकदम کیمرا رادن نه کی زه خو سلکشن ته کې غپ ولا کوم کنه کور کې مسلې دي کور والا خو چې یره ته دا چل کې منګل سبزی راوړو دا راوړو اغه راوړو الته کو ټنشن چې دلته غاکرا شي د خزانه سره لګ غف لګی جنہ کوم لی دو کتون ګدامو دې سړی شکم دې دار غب د پاره د جنیر وسته ها غب د پاره دا شیزونه روان دي تاسو ګوره دا چې ته مطلب پخپل باندې ټیک نه د جنیر وسته پیغله جنیل ته دې سر ته غپې شپ لګی نو ته بنو خلک څنګه کې مسافر خو ته ټول لوټل د مسافر نه شکم دې زما خبر اوره کما ټیک کار کولې تا به کیمرا وړې مانه به ته پوس کړې خو کار غلط کوم دا چې لیګی دلته کې خلکو ګوره زما کار څه دې ته په دشمان ته پوسه کوې ستا کار څه دې تاسو کار دې ګوره چا چې کارونه ټیک رواني زولا غورانو ما چاچه ویزر ټیکی زو لاغه خرابو ما چاچه کور سمي زو لاغه ورانو ما نو ګو غلط کار کوم پرېمې د کنه ردی معاشره لکه ته غلط کار کې پوی شولې بیم چې کوم دی مطلب د جنیر اول دی زه ته خو غلط کار کې دی جنیر سره سره غب شپ لګل ته ځان خو ست سره د څه کې دل تاسو تاسو چې کوم دی تین سالې ګو ته سي ته چې شي ته د خز زنانه او زاته څوک دې خبرې کوي دا ته خبرې یو ماري خبرې کوي ته چې زنانه وي ته په کور کې ناسې په کور کې دلته څه شي ما کې څه کار دی پیر سیف خو لا غره مې زما پرسنلی مسالې را ست سره غلي څوک دی واځ راغلی تا کوزز منګه خورش منګه خو شوټینګر چل زال نه زونه منګه خو ونه مخ کې نه دته سو منګه زکه زالته نو ته خو چې کوم در پختو معاشره ده نو دا خبره خو صحیح ده غوره خبره ته کې دوا پختو معاشره ده خدا چل دی چې پیسې ډیر زوره ور شه ده پیسې هرڅ چا باندې کولې شي ته په دې خبره باندې بچی نه پوي کې تاله ما پیسې درکلې ټیک ده خو بس بل مېش کې بدرل درکما کنه اره ویډیو کې تاله 30 40 هزار څنګه درکما غوره دا یو خبره ته کوم خلک هم ګوري کو چې ته مال بده کې ایڈوانس کې روپې نه تللې کنه نو زه به تا ایکسپوز کوم بس ټیک ده ته ما ایکسپوز کې خو زما واست تمام بکدی کې ایکسپوز کې تمام په در باندې راځي ستا حقیقت هم خلکو ته ظاهريږي چیرې ته له دام پکې وسه شاملو نو ګوره دا زما خو به ټیک دمام زما خو به کم د لاړ شي پېښ خراب غوسته په لکه روپې چې دا کم مسافر ته لوټل د روپې به تست چې کم دراستنه د خلکو لزکه چې دا حقیقت زه ښکار کوم وسم څه قمقل پښتانه ډیر شه دي مال راځي زب ما کار روان دي د چانه 30000 والم د چانه 30000 والم بده هغه زما کار ګوره ته په دې کې ځان له خرابېږي زم پکې خرابېږي ما او دا ډمره سوري دا اکټر راغلی دا نو د دې هم پکې کار رواني نو ګوره شل کور نو رانی کی دا ځان به لوټکاو په شریکه ګوره په طریقه سره خبره کاوه لکه ازدي ته حیران زه دا خو پیر دی دا خو مطلب دا خو هرڅه حرام هم خوري په هیڅ باندې نه دی دا مسافر او د خلکو کورونه یا ورانه یا رانولې شي نه شي رانولې استغفر الله اسم نشي کولې ته خو مطلب پويږي کنه د دې نه دا روپې ته خریدا سره پر حلال دي کو حرام دي په دې خو ستمو ملوسي زمنګ چې کم دې بچی دي منګه چې کوم دې کور خای دې منګه څوک ته به مال دې کور خرچو چلی ته ترا لا خو چلا وځه بنه راځم دلته دا ګور نه روپې راکې زه خو سينه راځم زم دې تمام چې روپې ستا غلطي دي کنه دا کم روپې چې تور کې دا د پچې څه غوندې چې شګه دا ته استاد مکمل وته پتب کې شریکي ګوره بچي دا چلې کنه چې تا ته پته د ملک حالات ډیر زیات خراب دي اله کده ملک حالات خراب دي نو ته بچ کم دې خلک مسافر بلغه کې دوی په پښتانه چې کم دې توکه کېرا دوکه کې جنکې براولي وس زه تا ته وامه چې تا دې جنکې ولې راولي وس په دې عام ویډیوګان کوس جنکو ته ضرورت دي دا ګوري دا ګور دې نه کتلې کې مخ خدا ډراما وشته بل ته بار زما کسب دی وڅو کیدار بدی ودر باو نو بس تر ورانه ته خلک بتټول راټول شي لکه داسه چل دی بدی ویډیو کې بیا بدن نه په خبره کې سنو وځ د جنہ کای مونږ دې په راولو چې سمګ لکه چتا ګوره بچی ته بدی خبره باندې په غوږ دې قمقل سوال دی کو صحابي خو قمقل پوند پورې قمقل صحابي په خبره باندې نه پوي قمقل پښتانه چې په دې طریقو باندې دوکانه کمانو دا نه دوک کیږي داسې کنه دې عقل نه کولاوي نو چې نه کولاوي ته ول څه نه کولاوي کنه زتا ته وا ما چې ته دونه زتا ته وم چې ته دونه ته چې کوم خلک د خلک لکارونه مننه کې ځان ملدار کنه جنیر پروموشن ته ضرورت چې تداروالی ګوره زب چې داسې چل دی کنه چې داسې ما ځان پرشتیا باندې کول شو ما ځان یو کاروبار روان کړل وي تعویز به مې ځان لګولې وي رړې به مې لګوي پاغه باندې مې چرته مولې خرڅولې لوګان مې خرڅولې خو نکیږي کنه دا خلک چې موږ د سې دوکه کو دا یقین د خلکو پیدا شوی مکه چې دا یقین برقراري او زمام کاروم روان نشتاوم روان یو دی به روان خوده خو غرکلی استیدوانه ته ساته دا ووي
نو مونږ ټول خوده غر کړی سی وازی چې کوم دې تایم دې تیم نیو زیم نیم ټول خوده زای خوده نیم غر کړی روپۍ لې ته هم حرام لې دل ولې روپۍ نه نو مال روپۍ راکې زه په پرده کې روپۍ اخلم کنه ما نه خوشوک نه دي خبر کنه په پرده کې اخلم ما مخ پټ ډیر څه پټ دی نو ولی چې تاله ما تیر دغه کې ویډیو کې پیسې نه درګنی تا غزور وسلته کې وباسه لږ گزاره کوه الکه دوستان ته مال ساسې خونه کې څنګه مال ته روپۍ نه درکې کم کم زما وجه باندې بس تا ویډیو 8 ملیون او 9 ملیون خلک ګوري غنه چې پیسې ته ګټي خو بس ته الکه نه یار گزاره کوه غزا ما خپل مسله خپکی ګم اسی ګورې کومنګ وګور کتون کو د دې خبر څه خبرم صحیح ده چې دلته غره د ګډ خواته ځان له کسو دولي جنې له بزان روپې رو کې مال به ځان راکې نو کم اس کم چې کم نه لګل خورازي کنه د روپې خو لګي مطلب دې پیر تم لګي حلالي کی کنه نو بس دغه د سیو تاسو په خپل ما دا ویډیو کتل او بس د دې پیر سره کانټیکټ ساتي تاسو به دا نمبر پر سر باندې نه کنه او بس جنې راغلي دا نو بس انجویمنت کوي په بل ویډیو کې ملایو الله پامان با بای.